السلام علیکم کرانه دوستان نن بازا تاستا د کرکټ په حق لبانی او سو تازه او ډیر مهم خبرونه در کومه سه خاص کر زبا تاستا یو دوه درې ډیر د خوشاله خبرونه هم در کومه سه د اصغر افغان په حق لبازا تاستا وایم امکان لري اصغر افغان د شر او رسولو بل پاره د افغانستان ملي ټیم کیپټن وټاکل سي بل بازا تاستا د افغانستان ځوان لوبغاړی ابراهیم ستران او همدغه سه ضیاء الرحمن اکبر په غا انګلند کاونټي کې یو زبردست بولینګ او بیټنګ نندارې ته وړاندې کړی د دوه ځوان لوبغاړی ډیر خزلی درې دی او بل بزه تاسو ته د رشید خان په حق لبانې مې یو خبر در کوم چې نن یو ځل بیا په پاکستان سوپر لیګ کې زړه راښکونکی بولینګ نندارې ته وړاندې کړی ده کوم ملګری په چینل کې نوی راځي ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ نو راځم اول زه تاسو ته دغه دوه ځوان لوبغاړي چې کوم په انګلستان کې په کاونټي کې لوبې ترسره کوي چې یو ابراهیم زتران ده او بل ضیاء الرحمن اکبر ده اول به زه تاسو ته د ابراهیم زتران په حقله باندې ووایم چې ابراهیم زتران تېره ورځ یوه لوبه ترسره سوې وه چې هغه لوبه یې د خپل ټیم لپاره ګټلې ده او نه تنها ښه بیټنګ یې خپل ټیم لپاره ترسره کړی بلکې یو زبردست بولینګ یې منندارې ته وړاندې کړی ده ابراهیم زتران چې د 50 اوریزو لوبو یو بهترینه لوبغاړی ده مکمل لوبغاړی ده څو ګوره دغه تېره ورځ چې کومه لوبه ترسره سوله ابراهیم زدران په اوه اورو کې صرف 16 رنزه ورکړی دي او همدغسې د مقابل ټیم یو لوبغاړی هم آوټ کړی ده هغه بل ټیم ورته 16 رنزه ټارګټ ورکړی او په دغه کې بیا ابراهیم زدران که موږ بیټنګ کې وګورو درې درس مهم رنزونه یې د خپل ټیم لپاره کړي دي په دغه لوبه کې هم ښه ځلېدلی او بولینګ یې هم ورته ښه وکړه او بیټنګ یې هم ورته ښه وکړه دې نه مخکې درې نورې لوبې هم ترسره سولې په هغه دوه لوبو کې ابراهیم زدران هلته هم ډېر ښه ځلېدلی او په بیټنګ کې هم ښه ځلېدلی او په بولینګ کې هم ښه ځلېدلی ده درې لوبې ګټلې دي او صرف یوه لوبه د ابراهیم زدران د ټیم بایللې ده او دغه بل ضیاء الرحمن اکبر په حق لبه هم زه تاسو ته یو خبر درکړم چې ضیاء الرحمن اکبر به زه تاسو ته ووایم چې هغه تېره ورځ چې کومه لوبه ترسره سوله 15 لوب لوبغاړي د خپل ټیم لپاره آوټ کړي ول هغه اولنۍ لوبه کې هم ضیاء الرحمن اکبر درې لوبغاړي آوټ کړي دي او هغه تېره لوبه کې هم ضیاء الرحمن اکبر 15 لوبغاړي آوټ کړي دي چې دغه 50 اوریزه لوبه ترسره سوله خو بدبختانه دغه لوبه د ضیاء الرحمن اکبر ټیم سي کوم ده لوبه بایللې ده خو د افغانستان ځوان لوبغاړي ضیاء الرحمن ول کې ډېر ښه ځلېدلی ده چې دغه یو ډېر د خوشحالۍ خبر ده دین علاوه به زه تاسو ته د افغانستان رشید خان په حق لبانې مې یو خبر در کوم چې رشید خان یو ځل بیا په پاکستان سوپر لیګ کې زړه راښکونکی بولینګ نندارې ته وړاندې کړی ده دغه لوبه که موږ وګورو دغه لوبه خو کویټا ګلیډیټر ونه ګټلې ده خو په دغه لوبه کې رشید خان زبردست بولینګ ترسره کړ چې په دغه لوبه کې کویټا اول بیټنګ ترسره کړ په شل اوړو کې 1.95 ټارګټ یې لاهور کرندر ټیم ته ورکړی او په دغه کې به زه تاسو ته وایم رشید خان په څلور اوړو کې صرف 23 رنزه ورکړی دي او یو خطرناک لوبغاړی د کویټا ټیم سي کوم دغه خارجي لوبغاړی سي کیمرون ډیل پورت نومېږي د ساوت افریقا ډېر خطرناک لوبغاړی ده سي د رشید خان لوخانه بولډ اوټ سوی او حالان کې د راهور کرندر ټیم که موږ وګورو دغه لوبه دوی ګټلې سوله خو بیټسمینانو یې نازواني وکړله نو کوم په وجه باندې دوی په 13 رنزو باندې دغه لوبه وبایلله حالان کې 13 اوړو کې د دوی دغه ټول لوبغاړی اوټ سول خو په کوم لوبغاړی په پیچ باندې ونه سو درېدلی نو ځکه دغه لامل سو چې دوی دغه اسانه لوبه بایللې ده په پاکستان سوپر لیګ کې خو د دغې لوبې ښه خبر دا ده چې رشید خان ورته یو ځل بیا ډېر زبردست بولینګ یې لاهور کرندر ټیم لپاره ترسره کړی ده دې نه علاوه به زه تاسو ته یو ډېر مهم خبر درکړم چې د افغانستان پخوانی کیپټن اصغر افغان چې کوم ده امکان لري چې د افغانستان دغه شر او ورځې لوبې چې کومې دي دغه کې اصغر افغان کیپټن وټاکي ځکه که موږ وګورو نړیوال جام کپ شل اوریزه ورلډ کپ ته صرف 15 میاشتې وخت پاتې ده نو په دغسې وخت کې به افغانستان کرکټ بورډ هم اوس دغه فکر کړی ده که چېرته موږ کیپټان بدل کړو او یو ځوان لوبغاړی کیپټان کړو نو د ټیم کمبینیشن هم خرابیږي او همدغسې افغانستان په ګټې په ځای باندې به افغانستان ته ډېر زیات نقصان یعنی تاوان ورسیږي نو امکان لري سبا نه که خیر بره ورځ به یوه فیصله د افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه به هم راسي کوم کې به که خیر اصغر افغان د شر اوریزو لوبو لپاره دوباره ملي ټیم کیپټان وټاکل سي دغې نه وروسته به اصغر افغان خپل هم دغه د شر اوریزو لوبو کیپټنسي سي کوم ده هغه به هم پرېږدي کوم ځوان لوبغاړی خو د ما په نظر باندې که چېرته افغانستان کرکټ بورډ دغه فیصله وکړله بله ورځ چې امکانات ډېر زیات دي چې دوی به دغه فیصله بله ورځ واخلي نو تاسو خپل نظر ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ چې د اصغر افغان دوباره د شر اوریزو لوبو کیپټنسي د افغانستان کرکټ بورډ ته په کار ده چې اصغر ته ورکړي او که د ده په ځای باندې نجیب زدران رحمن الله ګوربز یا نوین الحق د شر اوریزو لوبو کیپټان وټاکي خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ